बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू होम बायोलॉजी। कस्तासो एग्जाम रानिजरे दे और तासो जिदे स्टडी कॉल वाड़ी तासो जिदे टोल और नोट्स तना से या किताब तो गोरे और तासो तसे या दी की ना और तासो ले चिदे ना सा पकार दर्शी तासो दा नोट्स या किताब गुजार के चे प्रेदवा नो को स्टडी तासो दे बिल्कुल हिम्मत उबे ले न आया आखिर दा से सो जदा जे दग सबक या दग नोट्स ची दी दा तासो तने या दी स्तासु स्टडी तरीका गलत था का ना स्तासु पर जहन मानी जी दे बोझ दे और कना दस ऐसा बल सा चल ले या स्तासु मोबाइल यूज डेर दे दस इसी चल ले चितासु तादा सबक नहीं दीगी नो एज अ टीचर जमा बजन की उसू खबरी दी द खबर उस शरीकों में दा पता चीजें तासु लडेर ज्यादा हेल्प दर की और स्टडी खोल के बताओ तो चीजें आसानी पैदा सी अवल खबर दादा ची डिस्ट्रैक्शन डिस्ट्रैक्शन मतलब दादे तासु की नहीं सू चुके چې داسې کم سیز دی چې هغه زما ذهن یا زما توجه دھیان چې دی د سټڈی نه اخوا کوي که زه تاسو ته ووایم په 24 گھنٹو کې د سټوډنټانو زیاتره وخت چې دی هغه د موبایل سره تیریږي په موبایل کې زیاتره ټک ټاک یو یو ویډیو چې دی خلک داسې اړي فیسبوک چې دی هغه چې دی د هغې یوز ډېر دی د هغې نه علاوه د یوټیوب استعمال ډېر دی د کار سیز پہ سړی نه ګوري خو فلمونه وغیرہ دا بھی گوری یا تاسو موبائل بن چی دے گیمز ڈیر زیاد کو یا دا سی ایپس تاسو ڈاؤن لوڈ کر لی چی باغے بنا تاسو موویز لکا نیٹ فلیکس وغیرہ دا سی زونا تاسو گو رہے اور تاسو تا پتہ نہ لے گی نو پتی خبر بانے سو چکے چی زمان زی اترہ ٹیم پا سبا نہیں تیری گی کپر اس کستا زی اترہ ٹیم پا موبائل بانے تیری گی او ما چی دا کم سی زونا ہوئے کم نمون مواقستو پا دی بانے ستاسو دیر زیاد ٹائم اوڑی نو دا خپل موبائل ندا سے کہ دا ان انسٹال کری تک کمی پوری ستاسو د اخرینی پیپر چې ترسو پورې نه شوی نو تر هغې پورې دا ټول سیزونه سکی دا ان انسټال کړئ چې ستاسو توجه چې دا هغه صرف سبق ته راشي یو خبره دویمې خبره بیسټ ټایم آف سټڈی چې د سټڈی کولو د ټول نه بهترین طریقه سره بهترین ټایم څه دی بهترین ټایم د زویم خو د هغې دپاره دا شرط دی چې تاسو په دو وخته اوده کیږئ پکار دا ده چې په 10 بجې تاسو اوده شئ سحر مانځله پاسئ کل چې تاسو سحر مانځل پاسې د 5 بجو نه والا د 8 بجو پورې دا ټایم چې دی د ټول نه بهتره دی په کم وخت کې کله چې د نور دا سری راوخیږي نو په دغه وخت کې انسان پریشي کله به پریشي کله چې د خوب پورې او د منځو کې دی پاسي نو په دې ټایم کې ستاسو دماغ چې دی پریشي نو 3 ګنټې ټایم دی د 5 نه والا د 8 پورې دا بهترین ټایم دی په دې کې ستاسو ذهن چې دی هغه کولاوي بالکل فریش مایندډي نو په دغه ټایم کې چې دی تاسو د اگزام د پاره چې د سټڈی په بهترین طریقه باندې چره کول شي ارګنایز سټڈی سپیس مطلب دا دی کله چې تاسو په کور کې سټڈی کوئ نو ته په کوم ځای کې سټڈی کې آیا ته په بیٹک کې سټڈی کې میل مراجی ډب ډب دروازه کولاو کا میل مراشی کینی یا تا ته چې راشه د کور کارونو کا دغه په خپل ځای خو چې په کوم ځای کې تو سټڈی کې اغزې څنګه دی آیا پدې کاغذونه خواره ور دي پدې کې نور د روزمره کوم سیزونه جدي هغه ګډوډ پراته دي کله چې زه صفائی یا په کوم ټیبل باندې سټڈی کې هغه په پراپر طریقه باندې ارګنایزي نو په دغه ځای کې چې تاسو سټڈی کې نو ستا بچ دې زړه لګي نو دې شي چلو کوي چې په کوم ځای کې تاسو سټڈی کوئ نو هغه ځای وګورئ یا چې کوي چې آیا د ځای زما د ذهن مطابق دی وګورئ نه کاغذ ستا د ذهن مطابق نو په هغه ځای کې وستا سټڈی دې چې دې به بډټی لګي ټیک شو ښا ریگولر بریکس ڈیورنگ سٹڈی کل چې تاسو سٹڈی کوئ داسې مکه وای چې یار زه واته ګنټه سٹڈی کوم یا بزو نه ګنټه سٹڈی کوم مسلسل مناسب نه داسې باندې کوئ کم از کم 45 منٹ تاسو سٹڈی کوئ 15 منٹ چې د خپل جسم له بریک ورکوي د دې په کې لګ وګور ځای وب په کې وس کوي خبرې اترې په کې کوي 15 یا 10 منٹ پاو سات هو مسلسل سٹڈی چې هغه باندې کوئ دا غي وجه صدا په اولنې کې انټر کې تاسو ذهن کم سیس کیپچر کوي پر هغه ته 15 ګنټه سٹڈی کې نو دا کوم 15 ګنټه چې دا نو دا ګنټه چې دا ستا بالکل زایز دي لکه ته 15 ګنټه نه سٹڈی کې په اونلي ګنټه کې ته ډیر سیز دکې خو چې کله ته 15 ګنټه تراشې تا ته سنیز دکې ولی تا خپل ځان نه بریک نه دی ور کړې تپریح مقطع ځان نه ور کړې تب کې دوه ګټ نه کړې تب کې واک نه کړې نو ستا په ذهن چې دی هغه ستړې دی نو په دې کې سکینی نو د دې خبرو په خیال وساتئ ریډ پریویس اگزام پیپر بل بدا چل کوئ دا خبر یا ساده د ټولو اهم پوائنٹ کله چې تاسو یو پیپر لا تیاری کوئ نو تاسو دا وګورئ چې د تیرشي وی کال پیپر یې څنګه دی هغه پیپر تاسو حل کړئ دا هغه چې کوم ایم سی کیوز دی هغه وباسي دی چې کوم شارټ کوېشن دی چې کوم لانګ کوېشن دی پورو بوک تاسو سټڈی کړئ پورو نوٹس تاسو سټڈی کړئ نو د پریویس ایئرز پیپر یې وباسي هغه حل کړئ چې هغه تاسو حل کولای شئ د دې مطلب دا دی چې تاسو سټڈی چې دا په صحیح طریقه باندې کړل دا غنه علاوه ریویژن
تجھے کم سیز پورس کی گورے اگر ریوائز کوا تجھے کم سیز گورے اگا پہ یو بک کے پا نوٹس کی پہ کاغذ کی چیدے نوٹ پہ شکل بانی چیدے دا نوٹ کا بیا پکور کی جستا بلچا سبق ویلے اگتا ہوئے دا سیدون زمانہ ہو رہا زمانہ ڈیپینیشن ہو رہا یا پہ کے ڈیٹس راغل لی یا پہ کے شخصیات راغل لی یا پہ کے نور دا سی اہمی خبری دی اگر بل چاہتا ہوا جدا ستانا ہوا ہو رہے کپرس کن پلسو کی تا نہ سوالات تا صحیح کرو دا دی مطلب دا دے تا چکم سٹڈی کرلا دا تا بالکل صحیح کرلا کہ دا ورزی ورزی ریویژن نشے کرلے ہفتوار ریویژن کوئی دا میاشت ریویژن کوئی خدا خپل عدد جوڑ گئے چی ریویژن پکے نہیں نو ستاسو کم سٹڈی چی دا نو دا بچی دے بیا زما پا خیال چی دے دا بے کارے بل خبر سدا نو جنگ پوٹ کل سے ستاسو اگزامی دا اولنی پیپر نہ دو ورزی مخ کی او دا آخری پیپر پورے پدی کے بعد بازار خوراک نہ کوئی دا بازار خوراک اس پتہ لینے کی زور سی سی تاسو اخرے دا اگزام پہ دوران کے ناجوڑ شوئے خیٹے دی خراب شو تب دبانی رالا پوٹ پوائزنگ دا دو شو نو کہ دے شستان پدی کی او پیپر مس شی تا بول سٹڈی ڈیر زیادہ کڑی نو دا خبر بیا بل کل دوڑی تو بیا ایکسٹرا پیسے جمع کے ایکسٹرا محنت پکے ایکسٹرا تلر اتلب کے نو تاسو تو بچے مشکلاتی پکور کی دل پخل ہے غخرا کہ پکور کی صاحب پخل ہے غخرا خود امتحان پر روز کے توشی کما انسان زرچ دا اچھی کا مستی کے دا وپرے رہے خرچے بھی ایکسٹرا نہ کوئی ذکر چی امتحان پر روز میں نے تو یہ شاپنگ مال تلاش بچے دا سیز ماں واسطے دا واسطے دا واسطے پیسے سر نہیں تھا سر روپیہ ٹینشن جوڑے گی اب دا کا ٹینشن دلا سر چی دے استانے بیا سبق پاتی کی گی گٹ گٹ اٹل تو من سے باہرانی خوراک میں بالکل نہ کوئی پکور کی جیسے تیاری آگاہ ہو رہی جدے تو اس سے جدے سے مشکلات نہیں خلاصہ تو مجھے کو ہے کہ سٹڈی نشے کو لے اور سٹڈی کال گواڑی پر موبائل کے تاثر ایکسٹرا ایپ سے استاس تو استعمال نہیں دیا ان انسٹال کے جس طرح سے ٹائم باغی بنے نظر آئے گی بیسٹ ٹائم دا سٹڈی دا دے دا دشپی پلس بجے ادا سے سہر چی دے منزل پاس ہے دا پنزو بجن والا اتو بجو پر سٹڈی کے دا بہترین ٹائم دے داغے نے علاوہ پکم سے کسی سٹڈی کے اگر بالکل صفا ستھرا کا جس طرح زڑ چی دے پاغذی کو لے گی دا سٹڈی بدوران چی دے ریگولر بریکس اخلا مسلسل چیز اسٹڈی تمہیں کہنا پڑے مستہ ذہن ستا وجود چیز اسٹڈی کی گی پریویس ایگزام پیپر جستا 2024 کے تو ایگزام ورک ہے 2023 پیپر گورا 22 گورا 21 گورا تا دماغ تو چیدے اگر سیزن پر کیپچر شی تا تو پتہ لگی جی سس چیدے اگر ادلے شی یا کم اہم کوشچن نی ریویژن چیدے اگر ضروری دے اور دا بازار خوراک دا امتحان پر روز کی چیدے دا دین بزان بالکل بسا دے نو دا سو خبر وی سٹڈی ٹپس سو کبیا ہم سس پر ذہن کی صحیح مت پر کمنٹ کو ہوا ہے کہ نہیں پوشی ہم ہوا ہے کہ پوشی وی ہم ہوا ہے مت اوسل پر زمین لوشی انشاءاللہ دا داسی مفید لیکچر سر چیدے اوا چیدے بیا حاضر شو تھینک یو ڈیر من ہاں بل کتاسو صحیح سٹڈی کول غواړی نو دې خبرو نه علاوه د خپل استادانو په کوم تاسو مشوره غوښته شي تاسو چې کوم سینئر زی د کالج ټاپرانی یا د ډپارټمنټ ټاپرانی هغه سره چې د یو 15 منټه کې نه هغه د وای چې تاسو په کومه طریقه باندې سٹڈی کولا یوټیوب کې سرچ کا بیسټ ټپس فار سٹڈی ګوګل کې سرچ کا په چیټ جی پی ټی کې سرچ کا یا ستاسو په کور کې څوک دسی کسی چې هغه ډاکټری یا ټاپری یا د مدرسې طالب علم وي او چې د قابل انسانی دا غسر کې نه دا غونه معلومات وګي چې یرا زو سټڈی کول غواړم خو زو دا سټڈی چې دا د پکم طریقه باندې وکم نو کې دی شي چې هغه تاسو لږه بهترین آیډیا چې د غدر کې د خپل ملګرو سره کې نه مشوره وکي په دې خبره سوچ وکي چې موږ دا سبق ولې ناراضي زموږ دا ذهن چې دا سیز ولې نه پک کوي مثال بدر کوم منګې دې هغه د وبونه چې دې ډک شو باقی اوبو چوته تو اچین اته غرزی کې اندغه شان سال دا ذهنونه چې دي دا ډک دي نو دا ډک ذهنونه چې دي د سره مونږه سچل کو د دین چې دي دا ذهنونه چې دي دا بمونګه خالی کو څنګه به خالی کیږي ایکسترا اکټیویټی چې دي ناغه به چې مونږه پریدو نو ان شاء الله چې مونږه پر روان وخت کې چې مونږ به یو کامیاب شخصیت چې دی هغه جوړیږي.